دا دوهی ناستی لپای ترسیدو وروسته دا بحرانه و چارو سرپرست وزیر دی اسلامی امارات پر چارواکو دا بندیزونو دا پای ترسولو غوښتنه وکړه. د اسلامي امارات تویان ذبیح الله مجاهد وایي چې په دې غونډه کې امیر خان متقی په مشرۍ د بهرنیو چارو وزارت د چارواکو پلاوی له امریکایي چارواکو سره په لیدنه کې د اسلامي امارات پر چارواکو د بندیزونو د لرې کېدو، د افغانستان د شتمنیو د ازادېدو او دغه راز اسلامي امارات او امریکا ترمنځ د تعامل په تړاو خبرې اترې کړې دي. بل لور یو شمیر سیاستوال د کابل او واشنگټن ترمنځ تعامل د هیواد په ګټه بولي. درنو لیدونکو سلامونه، ستړي ماشئ، تاسو تودې خبرې ګورئ. زه فرید الله محمدی یم. دا همدې موضوع د څېړلو لپاره سره درانه میلمانه دي د پوهنتون استاد جاوید مومند صاحب، د حقوقي چارو کارپو استاد عبدالشکور دادرا صاحب، همداشان د سیاسي چارو کارپو عبدالحق حماد صاحب. درنو میلمنو، ستړي ماشئ. حماد صاحب، لومړی پیل بلیدې ځای څخه وکړو چې د دوهې ناسته په اوسني وضعیت کې د دې خپله ترسره کیدل څومره مهم و؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قدرمن محمدي صاحب، تاسو ته او قدرمنو میلمنو ته او ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په دې کې شک نشته چې د نړۍ د ابر قدرتونو سره چې هر څومره پرمختګ راځي، مذاکرات کیږي او په مسایلو باندې بحث کیږي، دا د هیواد د مادي اړخ لپاره مهم دی. مونږ افغانستان په یو داسې وضعیت کې ده چې د نړۍ هغه ملک ده چې په وچه کې پروت هیواد ده او خپل زیرمې او خپل منابع دومره نه لري چې کفایت وکړي ورته. له بل طرفه د دنیا دغه سیستم دا ډول شوی ده چې داسې شوی ده لکه یو کلی، او په کلي کې بیا ملکي نظامونه وي، یو یا دوه درې ملکان او خانان وي، بیا دغه واړه وړې کورنۍ یا دا ضعیفه خلک هغوی نه پرېږدي چې د خپلو ارزښتونو او د خپلو شرایطو په چوکاټ کې ځان ته نظام جوړ کړي یا یو سیستم جوړ کړي. په داسې وخت کې مهمه دایي چې دغه هیوادونه د دې لپاره چې د دغو ملکانو د فتنو څخه او د هغوی د دسیسو د مشکلاتو څخه ځان خلاص کړي، بهتره دا ده چې د هغوی سره خبرې اترې ولري تر څو پورې اقلا د هغوی د مشکلاتو څخه ځان وساتي. اوس افغانستان په همداسې یو حالت کې ده. وروسته له هغه چې امریکانو شکست وخوړ، اسلامي امارت حاکم شو، افغانستان له دو کلونو راهیسې یو نوع د انزوا په حالت کې ده چې لا هم دوام لري. په داسې وخت کې د دې اړتیا ده چې دغه انزوا ماته شي او دغه بندیزونه یا دغه انحصار یا حصار چې دلته راغلی ده دا مات شي او افغانستان د نړۍ یوه برخه وګرځېږي او له هیوادونو سره راشه درشه ولري. له بل طرفه د دنیا په جغرافیه باندې اوس د یو څو قدرتونو تسلط ده چې امریکا په رأس کې ده او هیڅ هیواد نه پرېږدي چې هغه د اسلامي امارت سره تعامل وکړي. امریکایي نه پرېږدي؟ بلې، دا ډېره واضحه خبره ده. حتی ډېر هیوادونه چې د هغوی زړه غواړي، هغوی په ډېرو برخو کې تعامل ته اماده شوي دي، لیکن د امریکا د فشارونو له امله حتی شرقي او غربي هیوادونه دلته خپله د شرق او د غرب د بلاک خپله جنجالونه دي. بیا په دغو باندې بېرته د امریکا د رسوخ موضوع ده. په داسې یو حالت کې چې د نړۍ د ملک سره او د نړۍ د ابر قدرت سره خبرې اترې کیږي، زه فکر کوم چې دا به د مشکلاتو د رفع کېدو لپاره یو ښه ګام وي. او دغه نه غونډه چې پرون پیل شوې وه او دا اوس چې موږ تاسې خبرې کوو هم دوام لري. اوس چې زه بحث ته راتلم، ما ملګرو سره تماس ونیو، هغوی وویل چې پرون بحثونه وشول، ټوله ورځ تقریبا مذاکرات و نن مذاکرات و اوس پای ته ورسېدل تقریبا، او په دې کې په مهم موضوعاتو باندې چې د دواړو طرفینو اندېښنې وي، یا اسلامي امارت کوم ضرورتونه او د امریکانو کوم اندېښنې وي، هغه ټولې سره تبادله شوې. په اصولو کې داسې ملګرو وینا وه چې د غونډې فضا او هغه محیط مثبت و،
په ډیرو شیانو باندې امریکایانو توافق وکړ. یو له هغو څخه د مخدره موادو د بدیلو کښتونو یا د بدیلو لارو پیدا کولو په دې باره کې هغوی ابتدایي توافق وکړ. د تور لیست په موضوع باندې بحث وسو، د افغانستان د کنګل شوو پیسو په اړه بحث وشو، د بندیزونو د ټیټي چې د بانکونو یوه اړخ ده، په دې ټولو باندې بحثونه وشول. دغه راز د امریکا له طرفه هم ځینې اندېښنې، یعنی باب پرانیستل څه؟ بله بله، او توافق په دې وشو چې دا به د مذاکراتو یو پیل وي او یو بل دور مذاکرات به ترسره کړي. مننه. دادرا صاحب، ستاسو پر انګ باندې په اوسني وضعیت کې له امریکایي لوري سره دغه ناسته څومره مهمه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمدی صاحب تاسو ته، همت صاحب ته، استاد جاوید ته، استاد جاوید محمد صاحب ته، په همدې ډول هغه څوک چې زما خبرې اوري ټول ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. وګورئ، ناسته خبرې کښېناستل تاوان قطع نه لري. نو دا چې ګټه به څنګه منځته راسي، دا د دواړو خواوو په مصلحتو او ګذشتو پورې اړه لري. اصلا زه باید پرنسیپ ولرم چې تر دغه سور خط نه سم اوښتای. سور خط باید معلوم وي زما دپاره. صحیح. د اسلامي امارت نه چې کسان ځي، دوی ته د اسلامي حقوقي سیستم قواعد شرط دي. په هغه کښې د شریعت قواعد او بالاخره هغه قواعد چې امر دی، هغه چې په اجتهاد کې راتلای سي، په دې خاطر چې موږ د دې ادعا کوو، ادعا هم صحیح ده، چې په هر مکان او زمان کښې اسلامي قواعد قابل د تطبیق دي، نو بنان اجتهاد بند نه دی. راځو دا خاص موضوع ته. زما څخه دایم پوښتنه پیدا کېږي چې ولې بندیزونه، ولې؟ ځواب مو ورته پیدا کړی کله؟ خود یې لرم. صحیح. دوهم، ولې په رسمیت مې نه پېژنې؟ آیا ډېر درانه کارونه دي چې زه نه سم کولای؟ بیا هم ځواب ورته څه دی؟ دې همدې ولې ته ستاسو پران ځواب څه دی؟ امریکایان او جهان پر دې بحث کوي چې اساسي قانون، پر دې بحث کوي چې ښه یو د هم شمول حکومت په مورد کښې زما نظر دا دی چې باید سره تعریف یې واضح تره سي، ځکه زه په دې عقیده یم چې د افغانستان ولس چې کار و هلته وسپارل سي، نو بانا بیا نو خلکه مشکلات کم دي. صحیح. اما دا چې موږ یې وویشو، زه پر ویشلو او پر قوم، ځکه یو قوم به ډېر لایق کسان لري، زه د هغو څخه استفاده ونه کړم. په یو قوم کې به نااله سړی وي، هغه زما دپاره د باور وړ نه دی. نو بهترینه خبره دا ده چې کار و هلته وسپارل سي، دا اسانه خبره ده. بل دا چې زما خارجي سیاست، خارجي سیاست خو ډېر مشکل نه دی چې تعیین یې کړم. زه د هیڅ مملکت سره نه غواړم چې مقابله وکړم، قطعا قطعا. یعنی اوس د مخه همت صاحب وویل، ډېر ښه خبرې وکړل. زه څنګه کولای شم چې د دې حالات نه دغه ډېر ترخه او ګرم غړپونه باید وکړم؟ اما د څه شي په خاطر؟ ما ته اسلام اجازه راکړې. په کوم قیمت؟ فقط د خلکو په خاطر. په کوم قیمت؟ د ولس په خاطر. وګوره، زما دپاره خلک ډېر مهم دي، زما دپاره زما وحدت ډېر مهم دی، زما دپاره زما انتظام ډېر مهم دی، زما دپاره سیستم ډېر مهم دی، زما دپاره یو متمرکزه واحد قوي دولت ډېر مهم دی، زما دپاره یو متمرکزه ملي اردو نهایتا اهمیت لري. څنګه کولای شم دا سیستم جوړ کړم؟ د دې سیستم جوړېدو دپاره زه د دې خبرې سره چې زه باید ډېر په هغه عادي حالت کې اوسم، یا زه په دې عقیده یم چې د اسلام قواعد په ټولو حالتو کې قابل د تطبیق دي. مثلا په صدر د اسلام کښې یا نصوص قرآني چې راغلي حدود اووه شیان دي، اما اوس جرایم ډېر دي متوجه. نو په دې اساس سره او اجتهاد هم نه دی بند، متوجه نه؟ بله. زه په دې عقیده یم چې هغه علل چې ولې اسلامي امارت دوی په رسمیت نه پېژني، او هغه علتونه
بیا باور تراسو دی دلایل ته بیا راسو مومن صاحب تاسو پر اند باندې د امریکای لوري سره په اوسنی وضعیت کې د خاغلی متقی صاحب ناست څومره مهمه و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد صاحب سلامونه تاسو ته، ډیر قدرمنو میلمنو ته او درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ګوري پرته له شکه مونږ مخکې هم د یادونه کړې ده چې د افغانستان په تړاو چار چیرته غونډه نیول کیږي او خبرو اترو ته لاره وریږي، دا مثبت ګام دی او دا د افغانستان په ګټه ده. او همیش مو دا ویلې چې باید په دغسې غونډو کې د اسلامي امارت چارواکي شتون ولري. د دې لپاره ګټه یې دا وه چې د دوی شتون په دې معنی ده چې مخامخ اندېښنې باید شریکې کړي، چې د دې غونډې یو ارزښت دا ده چې په خپله د اسلامي امارت لوړ پوړی چارواکی چې د ډیپلوماسۍ په راس کې دی، یعنی متقی صاحب، ګډون کړی دی. نو دا یو مثبت ټکی دی د افغانستان لپاره، ځکه چې دوی کولی شي هلته خپل هغه اندېښنې شریکې کړي او بالاخره د دې خبرو اترو په نتیجه کې په پایله کې یو مثبته نتیجه راوځي چې بالاخره موږ کوم لوري ته روان یستو. بیا دوها تاسو ته بهتره معلوم ده چې هلته د طالبانو او د امریکې ترمنځ تړون لاسلیک شو، دا یې بل ارزښت ده. او بل ارزښت دا ده چې د امریکې یو ستراتیژیک نقطه ده، دوها یو ستراتیژیک ملګری دی. دا څو ارزښتونه دي، د دې باعث کېږي چې زه فکر کوم یو څه ځانګړتیاوې دا غونډه لري. او په دې کې پرته له شکه چې په مهمو موضوعاتو بحث شوی ده، دا صحیح ده چې بندیزونه مثلا یو ستره مسله دا ده. مخکې له دې چې موږ پر رسمیت پیژندنې باندې بحث وکړو، دا زه فکر کوم چې ډیر زیات وخت غواړي تر څو چې اسلامي امارت پر رسمیت وپیژندل سي. ولې مخکې له هغه کوم مقدمات چې دي اوس تاسو ګورئ د بندیزونو مسله مطرح شوه، باید لرې شي بندیزونه. ځکه ما مخکې هم یادونه کړې چې که بندیزونه لرې شي، کولی شي مثلا د اسلامي امارت چارواکي مختلفو هیوادونو ته سفرونه وکړي او په مختلفو غونډو کې ګډون وکړي. او هلته هغه کوم موضوعات چې مطرح کیږي د افغانستان په تړاو، دوی باید مخامخ ځواب ورکړي. اوس که چیرته مثلا د دوو لوري ترمنځ دعوه وي او یو لوری نه وي، خو د هغه په غیاب کې پریکړه چې کیږي، زه فکر کوم چې دا بیا نتیجه نه ورکوي. اوس تاسو مخکې غونډه ولیده چې متقی صاحب ګډون کړی نه و، او بیا وروسته له غونډې نه بیا متقی صاحب پاکستان ته لاړه چې هلته د چین استازی مو. ګوري دا مثبت لوری نه، ځکه هر هیواد ځانته ملي ګټې لري او هیڅکله وخت یو هیواد د بل هیواد د ملي ګټو لپاره هیڅکله وخت قرباني نه ورکوي. که یو هیواد د بل هیواد د ملي ګټو لپاره قرباني ورکړي، خو دا خیانت کړی دی، نه دا چې د خپل د هیواد لپاره کار کړی. هر هیواد په همدې ګټه کې ده. نو بنا زه فکر کوم چې دا غونډه به مثبت وي، خو په هغه صورت کې که چیرته بیا هم وایمه په دغه دوه کالو په لړ کې که چیرته موږ دغه کورنۍ دندې لکه چې دادرا صاحب یادونه وکړه ځینو ټکو ته، دا که چیرته حل سوي ول، موږ به یو قوي ډیپلوماسۍ سره ورغلي وو. یعنی لا به موږ کولی شو چې ډیر ښه د افغانستان په تړاو ښه موضوعات مطرح کړو. کوم مسایل باید کارخانه کې مثلا که موږ اساسي قانون جوړ سوی و، د هغه تر څنګ که چیرته موږ دغه سرپرست حکومت چې اوس لرو دا نو ختم شوی و. ځکه موږ خو تیر جمهوریت کې نیوکه همدا وه چې والي د سرپرست، وزیر مو سرپرست په کلونو کلونو، اوس دوه کاله کېږي موږ اوس هم سرپرست. باید دا حکومت رسمي شي، په اساسي قانون کې ذکر شي دا چې څه ډول حکومت دی، څه ډول حکومت ولي غواړو، د حکومت لپاره یو سیستم لکه دادرا صاحب دلته ټول شموله مطرح کړه. دغه ټول شموله سیاسي ترمینولوژي کې نشته. ټول شموله یعنی څه؟ هیڅوک ترې نه واحد تعریف نه لري. خو که چیرته موږ خپل اساسي قانون جوړ کړو، په اساسي قانون کې زموږ حکومت بڼه معلوم سوه، صلاحیتونه او مکلفیتونه معلوم سول، او یو سیستم، واحد سیستم چې د هغه واحد سیستم کې هر قوم دغه مطرح نه وي. محمد صاحب یو شی باید دلته مطرح کړو چې په دغه شل کالو کې دومره بدبیني یعنې زیات شوي، نه یوازې دا چې شل کاله، دا پنځه څلوېښت کالو کې دغه نفاق ته لمن وهل شوې، تعویضاتو ته قومي مذهبي لمن وهل شوې ده. مثلا زه طالب ته بد معرفي شوی یم، طالب ما ته بد معرفي شوی ده، مجاهد ته زه بد معرفي شوی یم، مجاهد ما ته، دغه قومونو ترمنځ تفرقې، بالاخره هغه ټیکهداران حتی ما یادونې کړې. د دغه نیوکې چې موږ کوو د دې لپاره یې کوو چې اوس هم محمد صاحب تاسو وګورئ په بهر کې دغه د جګړې ډول وهل کیږي. موږ وایو چې د دغه جګړې د مخنیوي لپاره یوازینی لار ملي یووالي ته کار ده، او دلته کورنۍ دندې ته یو شی وایمه. یو ویډیو ما لیدله دغه د محرم په ورځ، یو دوه زمونږ د ازاره خویندې نه وې، دوی لاړې هلته په ډېر ازارګي لهجې وایي، وایي کاکا طالب امیر اگر د پیشانید بسته کړي، هلته لیکل شوی و چې یا حسین هغه وخت خپل په د وچلي تړلی و. نو هلته دومره کومنټونه مثبت ورکړل شوي د هزاره، ګورې یووالی رامنځته کیږي. یعنی ګورې یو وړوکې خپرونه ده، خو څومره یووالی رامنځته کیږي. موږ باید وحدت ته یووالي ته کار وکړو، او دغه کوم غوښتنې چې دي دا باید حل شي تر څو چې موږ بیا په داسې غونډو کې کور جواب بیا درته راځم. اوس به راشو هغه مسایل چې دلته یاد شوي دي، د اسلامي امارت په چارواکو د بندیزونو لرې کول چې یوه مهمه مسله یادېږي.
د کنګل شویو شتمنیو ازادي تعامل بله مسله ده. څومره دغه درې کلمات د حل لار امدادو حکیدای شي؟ محمدی صاحب، زما خپل باور دا ده چې یو د مطبوعاتو خبرې دي چې راوزي بهر ته، او یو پسې پرده ستراتیژیک مسایل دي. زما خپل باور دا ده چې دغه کوم مسایل چې دلته یادیږي او هغه کیږي، دا یوازې د دې لپاره چې د خلکو اذهان مصروف کی او تر شا نور مسایل دي. اصل قضیه دلته د شرق او د غرب ترمنځ لوی لوی رقابتونه دي. موږ تاسو په دې پوهیږو او ټول دنیا دا ویني چې وروسته له نویمو کلونو چې کله شوروي اتحاد شکست وخوړ، نړۍ یو قطبي شوله. د نړۍ هغه قدرت او هغه واګې ټول امریکا یا غربي بلاک په لاس کې واخیست، چې امریکا او اروپا پر اس کې وه، امریکا په بیخي پر اس کې وه. بیا له هغه نه وروسته تقریبا دغه د افغانستان کې د جګړې د شکست نه وروسته، او بیا د اوکراین د جګړې نه وروسته، نړۍ بیرته دوه قطبي او درې قطبي طرف ته لاړه. اوس نړۍ بیرته دوه قطبي ده، یا نهایتا اقلا دوه قطبي یا درې قطبي ده. تاسو وینئ چې هغه هیوادونه چې د کلونو کلونو راهیسې د امریکایانو سره هغوی ملګرتیاوې درلودلې، او د امریکا په یوه اشاره باندې به ډېر غټ غټ کارونه کول، لیکن تاسو ولیدل چې د اوکراین د جګړې نه وروسته هغه هیوادونه اوس د امریکا سره سترګې په سترګې کې خښي، چې یو د هغو نه سعودي عربستان ده، یو د هغو نه مثلا نور دا واړه هیوادونه دي، تر سیمه ییزو هیوادونو پورې ټول اوس امریکا ته یو ځواب ورکوي. د لدین ورسته اوس دبدبای اوس ماته سواله بلې. اوس د امریکا او د چین ترمنځ یو کشمکش روان ده په ټوله کې اقتصادي، او دا جګړه ټوله په دنیا کې د اقتصاد لپاره ده. اقتصاد د اصلي محور ده. امریکا کوشش کوي چې چین کوشش کوي چې د نړۍ د اقتصاد اول سر ته راسي، او تقریبا را رسیدلی هم ده. امریکا کوشش کوي چې د چین د اقتصاد مخنیوي وکړي، او هغه په کوم ځای کې کوي؟ هغه په همدې افغانستان او په همدې سیمه کې کوي. هغه ډار چې مکمکال یاد کړی، بلې بلې، دا ټول شیان چې دوی یاد کړي وو، د دوی ټول چارواکي دا و، دغه ستراتیژیک خلک چې تاسو وویني، هغه پالیسي ساز هغوی همدا خبرې کوي، او د دوی پالیسي هم داسې ده، د پردې تر شا هم دغه خبرې د دوی روانې دي. یوه د هغو مسایلو نه چې د اسلامي امارت چارواکو ته په پټو مجالسو کې یادې، هغه دا ده چې د چین رسوخ باید دلته نه وي، مخنیوی باید وشي. دا مکمکال ویلو چې بګرام اډول تیمو نور مسایل، اصل مسله دا ده چې چین کوشش کوي چې د افغانستان د لارې نه، چین یو هیله کوم لږ وخت کې اضافه راکړي، دا موضوع لږ هغه ده. چین کوشش کوي له کلونو راهیسې چې د نړۍ زړه ته ځان ورسوي په اقتصادي ډګر کې، چې هغه اروپا او دغه هغه د عربي هیوادونه، اروپا او امریکا، لوی امریکا ده. او د دې امریکا او د نړۍ زړه ته د رسیدو دوه لارې دي. یوه سمندري لاره ده چې له چین څخه ځي، د هغه چین د شمال څخه ځي، او یو د وچې لارې ده چې د افغانستان او د پاکستان لارې ځي. دوی چې دلته مقایسه کوي د سمندر لارې چې دوی کوم مال انتقالوي، هغه 3000 کیلومتر اوږد تمامیږي. نو یو شی، یو صنعت چې دوی له چین څخه امریکا ته یا د اروپا غربي برخې ته انتقالوي، هغه د خپل قیمت نه څو چنده ګران تمامیږي، او دوی ته تاوان ده په دې کې. کومه لاره چې د افغانستان له لارې تیرېدای سي، په آینده کې د دې له لارې نه 3000 کیلومتر دا مزل لنډیږي، او قیمت د هر شي دوی لپاره کمیږي. تاسو یادیږي د واخان په څوکه کې د چین او د اروپا ترمنځ، د منځنۍ اسیا ترمنځ فقط 40 کیلومتره فاصله ده، چې دلته یو تونل وهي، او د سینګیانګ څخه مستقیما د افغانستان لارې دوی منځنۍ اسیا ته د ریل پټلۍ او سړک وباسي. اوس تاسو وینئ چې چین خپل کارخانې او خپل فابریکې له مرکزي چین څخه، چې چونکه چین خپله یو لویه دنیا ده، له هغه ځای څخه سینګیانګ او هغه ایالتونو ته را انتقال کړي دي چې افغانستان ته نږدې دي. د دې لپاره دوی دوه لارې لري. یوه د سپیک لاره ده چې د پاکستان لارې، چې هغه د پاکستان سره په همغږي باندې امریکایان چینایانو مخته یوړله، لیکن امریکایانو هغه داسې وټکوله چې پاکستان یې در بدره کړي په اقتصادي لحاظ باندې. دا د سیپیک وجه وه، یوه وجه لویه دا وه. اوس چین کوشش کوي چې د افغانستان لارې منځنۍ اروپا ته لار وباسي. امریکایان کوشش کوي چې د چین پښې دلته قطع کړي. تاسو ولیدل چې په چینایانو باندې کومې حملې وسوې؟ د دې تر شا د چا لاس و؟ خو همدغه د دغو استخباراتي کړیو لاس و چې د چینایانو مخه دلته ونیول سي. په دې وخت کې ډیره مهمه دا ده د اسلامي امارت لپاره چې دوی داسې یو پالیسي غوره کړي چې هم د چین څخه استفاده وکړي، او هم د امریکا څخه استفاده وکړي، او یو ته هم داسې مایل نشي، داسې نږدې نشي چې هغه بل د ځان دښمن کړي، او په دې برخه کې د ډیر زیات زراکت څخه کار واخلي. که خدای نه خواسته، ګوره دلته که موږ وګورو، امریکایان سیده له موږ څخه په زرګونو کیلومتره لرې دي، خو د نړۍ نقطې ټولې بیرته د دوی په لاس کې دي.
د نړۍ اقتصادي سیاسي او استخباراتي هر شي لري. لبل طرف څخه چین زموږ ګاونډی هیواد ده، او تر څو چې د چین نه موږ ځان د چین څخه استفاده ونه کړو له امریکا څخه هم استفاده نه شو کولی. دلته باید د دوی دغه رقابت د ځان په ګټه وساتو. لکه ترکیه، ترکیه تاسو ولیدل هم د امریکا سره انډیوالي کوي هم د روسیې سره، لیکن له دواړو څخه استفاده کوي. اروپا سره هم انډیوالي کوي په عین حال کې دښمني ورسره کوي. روسانو سره هم سفیر ورته وویشته، لیکن بیا هم تیاری ورته راوغورځوله، بیا هم اړیکې روانې. د امریکا سره هم اړیکې ساتي، هم خپل ګټې کوي. دلته اسلامي امارت لپاره پکار دا ده چې دلته داسې یو سیاست ولوبوي چې هم د چین د بلاک څخه کار واخلي، هم په عین حال کې یوه خبره بله دا کومه چې موږ ته په آینده افغانستان کې تر امریکایانو چینایان ډېر خطرناک دي. دې ته باید موږ ډېر زیات متوجه دا مهمه خبره ده چې بیا به ورته راشو کور دا باد دا در صاحب همدغه مسایلو ته که راسو. یو هغه ظاهري غوښتنې دي لکه څنګه چې حماد صاحب وویل، مثلا د ټول د شتمنیو ازادي د بندیزونو پای ته رسولو ورته نورې غوښتنې چې یادې سوي دي، فکر کوي دغه ناستې د دې لپاره پیلامه ده د حل دپاره؟ وګورئ، که وغواړو که ونه غواړو، دا مسایل عمده مسایل دي، او زموږ د پاره څه مشکل وجود لري چې که پر دې مسایلو خبرې ورسره وکړو. مثلا د اساسي قانون موجودیت، د خلکو اساسي حقوق، د نظام ډول، خو په اساسي قانون کې هر ځای چې په پوسو چې دا خلک د اسلامي حقوق قواعدو څخه غواړي چې تیری وکړي، پر هغه ځای ورسره بندوو. په دې خاطر یې بندوو چې په اساسي قانون کې خپل نوشته کوو چې موږ هغه کنوانسیونونه او میثاقونه منو او رعایت وایي چې د اسلام د قواعدو سره په ټکر کې نه وي. بلې، حماد صاحب وایي دا ظاهري غوښتنې دي، اصل مسله بل څه ده. یو شی به عرض وکړو چې راځئ چې ورته ورسو، ښې ظاهري وو کالیب یې سره یې راوباسي. ممکن به احمد صاحب وایي چې په مجالسو کې یاد کړي دي. زه وایم چې راځئ چې د افغانستان ولس ته او جهان ته دا ور وښیو چې وروره ما دغه دې د خلکو اساسي حقوق ورکړه. دا چې ده ویل درواغ وایي، دا چې دی وایي چې د انجونو مکاتب د خلاصې او د محصلینو پوهنتونونه غلط یې ویل، دا چې ده ویله چې عامه شمول حکومت زه ورته وایم چې راځه عامه شمول حکومت راځه تعریف کړه. زما خو عامه شمول حکومت دا دی چې کادرونه ځای پر ځای کړم. دغه دی ځای پر ځای مې کړله، متوجه یې نه. دغه مطالب دا دی چې زما خپل دولت متمرکز او واحد دولت دی، او تدې دولت خو زه تیرېدای نه سم کولای سم چې دا نور مسایل ټول. اما راځو دې ته چې دا خو زموږ په ګټه دي. کدی ما ته وایي چې تعلیم د خلکو اساسي حق دی، زه ورته وایم چې بالکل صحیح ده. په منشور کې د جهاني اعلامیه کې د بشر د حقوقو هم لیکل سي، او زه د هغه مملکتو څخه یم چې د ملګري ملتو غړیتوب لرم. یعنی زه د ملګرو ملتو سره بیګانه نه یم، زه هم هغه حقوقو امتیازات لرم چې د جهان نور غړي یې لري. زما عرض دا دی چې راځئ، کالي ایستل څه معنا لري چې دی دغه ټکي ته ور ورسوو چې وروره تا خو ویل چې په رسمیت پیژندل موږ دغه بندیزونه دي. ما خو د خپل خلکو اساسي حقوقو ته انعکاس ورکوي. ما خو خپل او دا زما مکلفیت هم دی چې دا وکړم. ما اساسي قانون او عادي قوانین لرم. تاسې څو وخت دمخه د اسلامي امارت د رهبر نه واورېدلی چې ویې ویل چې په ټولو وزارتخانو کې باید قوانین پخواني قوانین تجدید شي او یو کمیسیون. یعنی هغه مسایل چې د اسلامي قواعدو سره مخالفت لري، او زه په دې مطمئن یم چې دا هغه قوانین دي چې په پخواني امارت کښې د هغه وخت د لوی ملا صاحب خدای یو بخشي د هغه توشیې اخیستې ده. ښه شرایط به تیر سوي د شرایطو په تیریدو پورې. حتی موږ خبر یې چې بعضې هغه قوانین په جمهوریت کې تر اخره نافذ وه. د مثال په ډول د سیمه ییزو اورګانو قانون بل قانون نه و، هغه د ملا محمد عمر مجاهد د پلاس توشیې سوی قانون و چې تر اخره په اسلامي امارت په جمهوریت کې نافذ و، او اوس هم نافذ دی. ښه، یعنی دلته داسې نه دي. بناً که زه دغه کارونه وکړم د خپل خلکو دپاره، راغلو دغه بندیزونه. بندیزونه خو د دې معنا څه معنا؟ زه په دې عقیده یم چې بندیز زما عقیده ده. بله، زما عقیده ده چې بندیز د آزادۍ سلب دی. یعنی د مثال په ډول زه حق لرم چې په ټول جهان کې وګرځم، دا زما حق دی.
او دا چې زه د یو حق څخه بندیږم زما دپاره د محکمې د حکم نه پرته بل دلیل نشته. زه موافق نه یم د بندي سره، ځکه موافق نه یم چې دا اداري بحث دی، دا قضایي بحث نه دی. او په ټول جهان کې د بشریت حقوق څوک نشي سلبولی. یو حق د بشر دا دی چې هم کنوانسیون منلی دی، مدني او سیاسي کنوانسیون، هم اعلامیه د جهاني د حقوق بشر، هم منشور د ملګرو ملتو. زه په هر ټول جهان کې کولای سم، البته د اصولو سره سم، دا چې ما ته یوازې په افغانستان کې کولای سم بل ځای نسم کولای، زه د دې سره موافق نه یم. که دا غواړي چې فشار دی متوجه نه، او اوس نو دا د رسمي او مثبت تعامل دپاره یو بنده ده په اصطلاح سره. ښه، دا ټوله کارونه کوو د خپل خلکو سره، ټولې مشورې کوو د خپل خلکو سره، شوراګانې جوړوو او ورته که مې دا ټوله وکړه ګټه مې څه ده؟ زما او د خلکو ترمنځ خو فاصله نه پیدا کیږي. زما و د خلکو ترمنځ کوم فیصله له منځه یوړل؟ زما خلکو ته خپل اساسي حقوق معلوم دي. د مثال په ډول زه نه پوهېږم چې زما اساسي حقوق څه شی دي. یو هغه حقوق دي چې په اسلامي قواعدو کې راغلي. زه په دې عقیده یم چې دا په ډېرې باکې درانه لیدونکو اوس هم لنډه ده مله. درانو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست او دې خبرې خپرونه دوام لري. مومند صاحب، ستاسو په انګبندیزونو پای ته رسېدو او د ورته نورو مسایلو چې بیا یې تکرار ښه نه بولم، د دوښې ناستې پیلامه ده د دې د حل دپاره؟ ګورې محمد صاحب، که وغواړو که نه غواړو، پرته له شکه چې کومه غونډه چې ترسره کېږي د پردې تر شا هغه څه چې دي هغه په رسنیو کې نه راوځي. اوس تاسو ګورئ په دا اوس وخت کې په نړیوال نظم ته وګورئ، لوبې د چین او د روسیې او د امریکا روانې دي. یعنې په ډېره غټه سطحه باندې لوبې روانې دي. حتی په هره سیمه کې اوس امریکا وګورئ برلاسی ده، تر اوسه هم تر ډېر حده پورې مرکزي آسیا سره چې کوم ناسته دوی درلودې، پرته له شکه چې افغانستان د مرکزي آسیا او د جنوبي آسیا وصل کوونکی هیواد دی، هم د ترانزیت له اړخه، هم اقتصادي له اړخ نه، او هم که تاسو وګورئ هغه جیوپولیتیک اړخ نه هم افغانستان ډېر یو مهم هیواد دی. او تاسو ولیدل چې شهاب الدین دلاور صاحب دا یادونه وکړه چې موږ نه په دوحه کې چې کله خبرې اترې روانې وي څلور اډې امریکایان غوښتلې. یعنې دلته دا په دې معنی ده چې چینایان هېڅکله وخت امریکا دلته شل کاله تیر کړي دي، او هغه نه غواړي چې دونه په اسانه توګه د چین او روسیه د راسي په افغانستان کې هم اقتصادي وده دي وکړي، یا هغه کوم اقتصادي تړونونه د لاسلیک کې د یورانیم او د لیتیم په برخه کې چې دلته مثلا حماس صاحب یادونه کړه. پرته له شکه چین ته افغانستان یو ډېر اسانه لاره ده او ډېر پر هزینه لاره هم نه ده، او دا غواړي تر 2040 کاله پورې د یورانیم او لیتیم ته ضرورت لري، اړتیا لري. نو په دغه صورت کې بیا ضرور ده چې سیاسي توازن وساتل شي. خو هغه په هغه صورت کې مثلا دلته د حماس صاحب د ترکیې یادونه وکړه. خو اوس موږ داسې یو حالت کې یستو چې ډېرو بحرانونو سره مخامخ یستو، اقتصادي بحران سره مخ یستو، سیاسي بحران سره مخ یستو، ځکه دا 15 کاله جګړه په افغانستان کې تیر شوي. بیا ترکیې سره موږ متفاوته یستو. اوس بله مسله دا ده چې موږ هوایي حریم هم زموږ لاس کې نه دی. اوس هوایي حریم مو د امریکا له خوا نه نقض شوی دی. یعنې که موږ ځان وخوځوو تاسو پوهیږئ چې څه رامنځته کیږي، ځکه حتی امریکایي چارواکو په وار سره ویلي دي چې موږ اوس هم افغانستان تر کنټرول او تر نظارت لاندې ده، ولې دا میکانیزم نه مشخصه وو چې په کوم میکانیزم سره افغانستان جغرافیه یا افغانستان زموږ تر ولکې یا تر نظارت لاندې ده. دغه ټول مسایل چې ګورو بیا زموږ دغه مجبوریتونه دي. موږ مجبور یو چې داسې یو سیاست نه کار واخلو چې ځینې موضوعاتو نه یا ځینې شیانو نه تیر شو ورته. اوس که موږ راسو یو تعامل یو هنر څخه کار واخلو، هغه که وغواړو که نه غواړو، دې باندې خو موږ ښه پوهیږو چې دغه ځواکمن هیوادو تر ولکې تر تاثیر لاندې دي درېیمې نړۍ هیوادونه. اوس دا چې اوس موږ څنګه هنر نه کار اخیستلی شو، هغه زموږ کار ده. ولې بله مسله کې چې زموږ دغه غوښتنې دي، مثلا دا صحیح ده چې د ټول شموله حکومت او د اساسي قانون او د حکومت لپاره یو سیستم او د زده کړو مسایل، دا ټول مسایل که چېرته حل هم شي
شي شاید امریکا یا نور هیوادونه لمون سره هغه رقم چاړي کی من غوړو هغه ون لري هغه لري کی ولی خو بیا د وابزار په توګه خو لدغه موارد نه کار اخیستل کیږي دغه کو غوړو کو نه غوړو دغه حالت زماله نظر د امریکا په ګټه ده د اوس کومالات چروان ده که مکتب نه خلاصيږي زه اوس وایم که مکتب نه خلاصيږي که پانتون نه خلاصيږي که اساسي قانون تشه موجود وي دا ټول زکه په ګټه ده چې دلته شل کال تیر کړي ول دلته راغله و د په پلبې چې زه تروریزم سره مبارزه کوم زه مثلا د افغانانو حق حقوق غواړم اوس که چیرته راسي په میدان کې د ډیپلوماسي په میدان کې راسي وای خدغه دغه مسائل ما غوښتل چې زه دا شل کال تیر کړي که چیرته موږ مکتب خلاص کو پانتون مو خلاص کو حق حقوق د خلکو ورکړو ورته هیڅ پلمانه پات کیږي ورته وای چې حتی امریکایان خپل خلک دغه ملګری وای چې د شریعت په چوکاټ کې د زه اوس وایم د شریعت چوکاټ تاسو یادوم زه وایم چې دغه څلوي کې ودونه چې ورسره راغلي دوی مرته وای چې دا تا شل کال خای د سل لپاره تیر کړي دي دومره چې موږ امریکایان مړ شول دومره چې دلته د څلوي کې ودونه کسان تلف شول خدا خو تاسو د خپل ګټو لپاره تللی یاسي یعنی دغه مسائل دوی ټول دغه سر اسرخوي دا ظاهرا د مطبوعاتو پر چې کله راوځي دوی وای چې مکتبونه یې نه دي خلاص کړي پانتونونه یې بندیزونه او دا ولې دا زموږ حق دی من ګوري همیش په دا باسو کې ویل دي هیڅ هیڅوک هم نه غواړي چې هغه شریعت نه دی پرته مثلا اساسي قانون جوړ سي یا مثلا د ښوونځي او پانتونونه د خلاصي هغه شریعت سره په ټکر کې ما په وار وار سره محمدي صاحب ویلي اسلامي هیواد دی نه نوي اشاره نه فیصد ټول مسلمانان یسو هیڅوک هم نه غواړي چې خلاف د اسلام کوم حرکت تر مخ کې سي زه وایم دغه شیان کې چیرته دغه موارد موضوعات موږ حل کړو د خپل کور کې دغه واټن رامنځته نه کړو دا که ورځ تر بلې بیا خلکو سره واټنونه رامنځته کېږي دا د دې باعث کېږي چې موږ خپل هغه کوم اهداف چې ستر اهداف دي هغه ته به رسېدل حماد صاحب دغه وروستي لیدنی په امریکا کې داخل کې خبرګون را پاراوړی دی مثلا مکمکال د بهرنی چارو وزارت ته لیک واستاوه ویلی داخلي دومره د لیدنه مهمه سوي د امارات د چارواکو د امریکایي لوري دی زما باور ده چې په امریکا کې مختلف نظرونه موجود دي د اسلامي امارات په وړاندې اول ته مختلف سازمانونه کار کوي څو ابعاد دي چې امریکا نشي کولای چې اسلامي امارات سره تعامل وکړي یا رسمیت تر وړاندې شي یا اقل نغه نورمال ډیپلوماسي ور سره مخ کیو سی یو لغو څخه له داخل څخه فشار دي چې تاسو اشاره درلودله یو لغو څخه دي هغه سازمانونو فشار دي چې هغه په نړۍ کې د اسلامي نظام مخالف دي دا کشمکش روان وي زه باور لرم شاید سنور وخت مونیسي خو بل اخیره به دا تعامل کیږي یا کال بعد دوه کال پنځه کال بعد ځکه اوس د نړۍ د سیستم تر لیدلې دي چې امکان نه لري چې په یو کلی کې دي نړۍ د کلی په څیر د یو کلی کې یو کور د ټول کلی څخه متفاوت اوسي او د هیڅ سره د اړیکې ونه لري کني خپل هغه کور یو کور چې متفاوت اوسيږي هغه ډیر ضرر ویني لکه افغانستان دلته یو ډیر اساسي خبره زه یو موضوع ته اشاره کول غواړم ګوري اسلام مونږ الحمدلله مسلمانان یو لکه څنګه چې منصب اشاره درلودل او افغانان هم ټول اسلام او اسلامي نظام غواړي او هیڅوک د اسلامي نظام د اسلامي اصول سره دلته یو مشکل دی برداشت ده چې د اسلام د برداشت مهم دی ګوره اسلام زه یو اساسي خبره کول غواړم اسلام منجمد دین نه دی بلکې متعامل دین دی اسلام تعامل کوي زه یو څو مثالونه وایم د په مکی ژوند کې الله جل جلاله جهاد منع کړی و په مسلمانانو باندې و جهاد مکوي ځکه کمزوري یاستئ مدني ژوند ته چې کله ولاړ هلته یې جهاد اجازه ورکړله خو بیا ورته ویلې بیا داسې وخت راغی ورته ویلې چې یو مسلمان د لسو کافرانو مقابله باید وکړي یعنی که یو کس د لسو مقابل کې وي تښتي به نه مقابله به کوي یو څه وخت وروسته دا چې خدای پاک ولیدل چې وعلم ان فیکم ضعفا الان خفف الله عنكم وعلم ان فيكم ضعفا پتاسي کوي کمزوري ده انسانان یاستي دا وخت تیرې دو سره نو بیا ورته ویلي چې یو دي دو مقابله کوي چې دریم راغي ورنه تختی دای سی وای دغه راز په د حدیبی په صلح کې مسلمانانو د سي شرایط ومنل د کافرانو سره چې هغه ظاهرا هغه په تاوان ښکاریدل دغه راز په مدینه منوره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله مدینه منوره ته لاړ الته د يهودو سره داسې تړونون داسې مادي په تړون کې ځای کړی چې هغه مسلمان هغه کار نه کوي په دې حالاتو کې دا د دې سرګندونه کوي چې اسلام متعامل دین دی یعنی د وخت شرایط او د وخت ظروف او د وخت مشکلات په پام کې نیسي وس متاسفانه په اسلامي امارات کې د زینو ملګرو سره دا باور دی متاسفانه په تاسف سره وایم چې اساسي مشکل امنی د خرج جوړ دی باور دا دی چې امریکا موږ ماته کړی د امریکا نور شکست خوړلې د نور موږ ته ضرر نشي را رسولای
دا خبره تر ټولو خطرناکه ده. دا تر ټولو خطرناکه موضوع ده. امریکا دا اوس هم د نړۍ ټولې ریشې د ټولې بټنې د دوی په لاس کې ده. زه تاسو ته حسابوم نړیوال بانک د هغه بانک ته چې د نړۍ ټولې پیسې د دوی په لاس کې ده د امریکا ده. IMF هغه د امریکا ده چې د قرضونه ورکوي او هغه ورکوي. ملل متحد چې د نړۍ ټول هغه څرخوي دا خپله د امریکا په لاس کې ده چې 15% بودیجه دوی ورکوي ټول زور د امریکا نه دی. هغه فرمان دی بلې ملټی نېشنل کمپنی دا لوی کمپنی چې تجارتونه په دنیا کې راڅرخوي دا ټول د امریکایانو دي. دغه راز استخباراتي کړي دي په دنیا کې په هر هیواد کې داسې استخباراتي کړي دوی لري چې په ډېر انده کې شي باندې کولی چې په هغه هیواد کې تشنج جوړ کړي. دا اوس زه وایم که د امریکا سره تعامل ونه شي او امریکا په افغانستان کې پوه شي چې دلته نورو اسلامي امارات زما خارجي سیاست کې ماته اهمیت نه راکوي اقلا زما د شر څخه ځان نه خلاصوي او وایي چې بس ما دنیا فتحه کړې ده او زه د هیچا په قصه کې نه یم چې دا خپله ناروا خبره د شریعت خلاف خبره ده. که نور هیڅ ونه کړي په سیمه کې داسې هیوادونه شته چې امریکا د کال $4 میلیارد ورکړي داسې ځپلي هیوادونه داسې اقتصاد داسې لویدلی ده چې مري نور هغه وایي د خپل ژوند د بچ کېدو لپاره د بقا لپاره هم زه له امریکا څخه مرسته غواړم. امریکا هغه وغواړي ورته وایي چې زه $4 میلیارد 5 میلیارد د کال درکوم افغانستان کې یو بله ډله جوړه کړه او د نظام په خلاف باندې عرض شریکي بریدونه وکړي. که دا اوس په هر ولایت کې لس حملې د ورځې وسي بیا دا ثبات ته ساتلی شي؟ بیا دا امنیت چې ته اوس په افتخار سره زه ته بلې وایو دا موږ ساتلی شو؟ ولې موږ په لوی لاس باندې ځان ته مشکلات جوړوو؟ ولې د مشکلاتو نه ځان مخکې له مخکې نه ساتو؟ دغه امریکا چې موږ ورته اهمیت نه ورکوو قسم به خدای چې دا اوس وغواړي دغه زما دغه افتخاري امنیت ثبات راته درهم برهم کولای سي. موږ باید د دې مخه ونیسو ګورئ د چین که بیا راسو څنګه دې خوښه ده بنه ده استاد ستاسو په رنګ باندې د امریکا سره دغه تعامل نتیجه ورکوونکی دی؟ حل لار همدا امریکا ده؟ وګورئ ما خو د مخه دا خبرې درته وکړي چې د عدم شناخت او د بندیز او عدم تعامل مثبت دلایل خوسته هغه باید دا حتمي نه ده چې دوی وروسته زما سره څه کوي. دا حتمي ده او دا خبره چې زه رښتیا په جهان کې هیڅ نوه لار نه لرم ځکه که دلته ساده ناسته م یمه دغه ستا کالي یا زما کالي چې وګورو په دوی کې ډېر برخه د کم ځای ده د بهر ده. نو په دې خاطر زه جهان سره باید زه مثبت تعامل ولرم او دا مثبت تعامل څه وخت کولای سم چې حقوقي تاثیرات یې ډېر وي هغه چې په رسمیت سره وپېژن سم کله چې په رسمیت یو شی دی تر څو چې متمرکزه واحد دولت ونه لرم تاسو په ونه سوایم چې د جنگ مخ نور په افغانستان کې زه په دې عقیده یم چې د سیاسي قدرت په جنگ سره نیول باید ما وکم باید مخې ور ونیسم څنګه کولی سم دا یوه لار ده. دا خو دا هغه وخت کولی سم چې زما او د خلکو ترمنځ هیڅ نوه ستونزه نه وي یعنی د مشکلاتو موضوع پیدا نه سي بالاخره اختشاش یعنی د خلکو اساسي حقوق کار و هلته سپارل د سیستم جوړول دغه چې او اسانه کارونه ډېر مشکل کارونه نه دي چې زما دا مشکل دي وخت چې دا مشکلات مې رفع کړله اساسي قانون ولرم امریکا ته وایم چې مشکل دا جان ته وایم چې جان زه څه مشکل لرم که مدعا نه وي که مدعا وي هغه بله خبره ده. وخت چې ویل ته مشکل نه لرې د رسمیت پیژندل د جناب معمولي صاحب چې په رسمیت وپېژندم د مهاجرینو حال ته به ځان رسوم متوجه څوک که زما پر هیواد باندې تعرض کوي ملګرو ملتو ته به ځمه اول به هغه خبرې را اخلم چې مسالمت آمیزه دي که مې زور نه رسېدی او که نه مې دفاع خو کومه په دې اساس سره هر هغه امتیاز او حقوق چې ملګري ملتونه یې د ځان سره لري زه حق لرم چې د هغه څخه څه وکړمه استفاده وکم بنان د دغه کارو د پاره باید اسلامي امارت تیاری ونیسي څه وخت تیاری نیسي تاسو یو خبره وګورئ یو کمیسیون جوړ شوی دی د دې دپاره چې بارني کادرونه دي راسي متخصصین دي راسي سیاستمداران دي راسي اوس تا قربان سم په دا داخل کې چې ناستې د دو سره نوی څنګه دی په ګرده قضا کې دی په ګرده سیستم قضایي کې یو قاضي پخوانی نسته یو نیم زر نفر یې نن کادرونه اعلان کړل د څارنوالي ولې یو کادر مې ولې ولاړ سي یو ډاکټر مې ولې ولاړ سي یو انجینر مې ولې ولاړ سي خو باید پوښتنه وکړم چې وروره ته ولې ځې نو که مې دا خپل کادرونه راوګرځول کادرونه مې یا بېکاره دی یا متقاعدین
هر ورځ ناری وی او متقاعدین ډیر نه دي هلکو دي ول ما متقاعد تنخواه نه ورته ورکوي زه درته وایم چې د ده خپل معاش دی هغه پاک معاش یې دی چې یوه برخه ګرځول سوی په دغې کې پراته ده په بانک کې بیا درته راځم مومن صاحب دغه سفر د افغانستان د امریکایي لوري سفر دوحته د افغانستان د کشالی لپاره د دوی هوټ کاری درته زه فکر کوم چې بالکل اوس یو څه تعامل رامنځته شوی دا چې اوس د اسلامي امارات چارواکي راغواړي مکمکال ویلو چې دغه تعامل هیڅ نتیجه نه ده ورکړي ظاهره زه دا وایم چې دې ته حاضر شوی دي چې د اسلامي امارات چارواکي هغه چې د ډیپلوماسۍ په راس کې متقی صاحب غواړي غونډه ته د خپل یو تعامل ده مخکې لغه داسې غونډه ته د اسلامي امارات چارواکي چارواکو ته بلنه نه ورکوله نور خو لا پرېږده یعنی زه فکر کوم چې دوی هم په دې قانع شوی دي چې موږ باید او تعامل لاره ونیسو خو دا هغه وخت کېږي ځکه ډیپلوماسي کې محمدي صاحب راکړه ورکړه ده یو څه به ته تیریږي یو څه به هغوی درته رانږدې کېږي خو موږ باید ډېر ورته رانږدې شو ځکه چې موږ کوم سټیج کې چې یاستو او کوم سټیج کې چې بیا د امریکې هیواد دی هغه ټولو ته معلوم دی تفکر دا دی چې دوی په اسلام او په اصولو باندې هغه غواړي معاملې زه فکر نه کوم چې هغه اسلامي اصول چې هغه سره کرخه ده ټولو افغانان ټولو مسلمانانو ته په هغه باندې امریکایان هم پوهېږي په دې باندې حتی تاسو د امریکایي چارواکي د بهرنیو چارو وزیر ولید د زده کړو په مسله کې ویل چې وای اسلام اجازه ورکړې ده اسلامي هیوادونه په دې اجماع دي یعنی دوی لمونږ نه ډېر پیږي په اسلام باندې په دې مواردو کې زه وایم هغه څه چې موږ ته په یعنی یو تعامل ته رسیدلی سو هغه سټیج کې موږ نه یو موږ باید یو څه تیر شو هغه قدرت ته موږ ریالستان وایي ګوري وای په ډیپلوماسۍ کې مهم فکتور چې ده هغه قدرت دی اوس آیا موږ مقایسه کو ځان له امریکې سره موږ راځي لومړی مقایسه کو ځان له د ګاونډي هیوادونو سره د سیمې هیوادونو سره بیا پریږده چې بیا لاړ شو لومړی درجه هیوادونو سره ځان مقایسه کو نو موږ خپل سټیج ته په کتو سره هغه کوم ځای کې چې موږ یې سو هغه ته په کتو سره موږ مخکې لاړ شو موږ نه غواړو اوس ګورې اسلامي امارات دوه چیلنجو سره مخامخ دی یعنی یو دا ده چې نړیوال دي چې مثلا هغوی غوښتنې څه دي یو خو دننه چې کوم مثلا افغانانو غوښتنه ده یو بله مسله چې تر ټولو مهمه مسله هغه دا ده چې حتی هغه پخواني چارواکي تاسو ګورئ نو مخکې دوستم یادونه وکړه وایي که چېرته د امریکا سیاسي ملاتړ ما سره یي ټول افغانستان کې طالبان دړې وړې کوي ګوري دلته اوس هم دوی په دې فکر کې دي اوس هم د افغانستان د ویجاړۍ په فکر کې ده اوس هم د افغانستان یو بلې جګړې ته ولې موږ نوی نسل موږ ځوانان او ټول دغه موږ مشران چې دلته شتون لري موږ باید دې ته کار وکړو چې د جګړې مخه ونیسو پرېږدو چې بیا بله جګړه رامنځته خو دا هغه وخت رامنځته کېږي محمد صاحب ډېره بښنه غواړم چې موږ د افغانانو بر حق غوښتنې ومنو او خپل مسله خپله حل کړو بیا ورته راځو حماد صاحب څه کول پکار دي حل لاره څه ده فقط دوه نکتې بیانول غواړم لومړی دا چې موږ باید ستراتیژیک سیاست ولرو ستراتیژیک سیاست لپاره دا ده چې موږ یو داسې سیاسي شورا رامنځته کړو چې په هغه کې د سیاست د هرې برخې متخصصین موجود وي او د هغوی نظریات واخلو په دې کې یوازې د طالبي فکر او د ملایي فکر خلک نه وي مختلف خلک وي ما څو ځلې یو وړاندیز کړی دی چې موږ د یوه داسې شورا رامنځته کړو چې په هغه کې د سیاسي مسایلو متخصصین وي غیر طالب د اقتصادي مسایلو د اجتماعي مسایلو وغیره د هر ډول مسایلو یعنې د هر صنف کسان پکې وي ستراتیژیک پالیسي دا ده چې موږ دلته وګورو او دا ځان ته معلومه کړو چې امریکا په افغانستان کې څه غواړي روسیه په افغانستان کې څه غواړي چین په افغانستان کې څه غواړي پاکستان څه غواړي هند څه غواړي سعودي عربستان څه غواړي ایران څه غواړي دا ټول ستراتیژیک مسایل دي چې دا متقابل سیاستونه دي او دا د څلوېښت کال افغانستان دي سیاستونو ډګر او لا هم دا ډګر لمنځه نه ده تللی لومړی دا دویمه خبره دا ده چې موږ هغه افغانان چې په خارج کې اوسیږي په بهر کې اوسیږي هغوی مخې دوستانو اشاره درلودله چې داخل افغانان خو اول حق دی چې هغه باید راضي وساتو او حقوق یې ورکړو دویم هغه افغانان چې هغه په بهر کې اوسیږي هغه راضي وساتو او رای ول افغانستان ته او کچېری خدای نه خواسته هغوی موږ راضي ونه ساتو او ناراضه وي له هیواد څخه له نظام څخه په ډېر اندک شي باندې هغوی د هغو استخباراتي سازمانونو لاس تولیدلی شي چې هغوی په افغانستان کې بیا په آینده کې تشنج جوړولی شي نو دغه دوه نکتې زما سره وي ستراتیژیک سیاست او افغانان چې په خارج کې اوسیږي هغوی راخپلول ولو که هغه د پخواني ادارې خلک دي ولو که ډېر بد خلک وه ولو که قاتلان ولو که مفسدین ولو که هر شی د هغوی راخپلول غواړي او د یو واحد متحد او متفق افغانستان تر چتر لاندې ټول افغانان یو کول غواړي دغه زما دوه مشورې دغه دوه پیشنهاد جدا تاییدوم یو کلمه زیاتوم چې راځئ پس له دې ټولو رسانو ته خبر ورکو چې موږ یو بل ته د بد کلمه استعمال نه کړو
متوجه ولی استعمال کم ما کمی حکم کردی بلاست هر سوق چیو هر سوق چیو د بخی ما صاحب نور زو ورته چې ما وروري ها که ما کمی حکم وکي که حقوق العباد در باندې ولار سو اخو نه دفاع کولای سم نه بل سوق ما کوم دا غ پویږي کار او را دو خپل موضوع ته دوه ساعت نور لرم مهرباني وخت لرو یو دا چی ز ارز لرم چې او به مدیریت سي یو پیشنهاد لرم اسلامي امارات او دا پیشنهاد په هر مجلس کې زو وکم که اوبه مدیریت نکو زبا یو کال دو کال بعد چې شي سم ټول به ماجری ته ته مجلس ارس نو راځي چې د اسلامي امارات څخه تقاضا لرم چې په هر قیمت کیږي اب دغه بندونه جوړ کو او په هر قیمت کیږي اوبه مدیریت کو چې د ضایعاتو څخه څه وسی جدا جلګ بل سری دا اوس برمې کندل کیږي په هر ځای کې برمې سم څه په ګټه ده واور باندې سره زما په ګټه ده چې د اوبو لکه په عینو مینه کې چې د اوبو د څخه څو واره استفاده کوي دغه اوبه نه دي د دې موږ هم راځي چې دغه سی وکړو یعنی دا سیستم جوړ دا ټول خپل قوت که خارجي متخصص دي موږ هم شکر لرو راځي چې اوبو سیستم یو خبره دوم البته د بل نظر زما نظر دی دلته به اقتصادانان حل توی زوم چې بارتری تجارت د پاکستان سره نسم کولای ځکه زب زغال ورکوم زب معدني شیان ورکوم زب خپل تازه میوه ورکوم دی په مقابل کې هر شی چی خرڅوم پیسې اخلم هم د پیسې می جیب ته راغلی بیا چې د هر مملکت څخه مستوعدله با کیفیت شی اخلم چنی ورسره هم ارزانه شی وایم ورته وایم چې زه غریب ملک ما ماته مناسب او با کیفیت په لږو پیسو راک البته د امکانات په صورت کې دا دوی خبري نور نو دا پیشنهادونه چې انډیوالانو وکړه د نظام د بهترېدو دپاره د هغه شان چې مو وویله موږ طرفداران ډېر کوشش کوو چې په دغه لازه کې د جهان سره خپل مثبت روابط یعنی په کومه ساته په هغه ساته چې د پیژندګلوي ده او د دې دپاره باید څه وکړو سیستم ایجاد کړو د سیستم دپاره څه وکړو هغه چې مې وویل چې اساسي قانون لکه دوستانو چې وویل قدر نه ځای پر ځای کړو ولې زه قدر د لاسه ورکړم یو نفر ولې د لاسه ورکړم بیا څنګه په لاس قدري سیستم جوړ کړو د قدري سیستم اوس وایو چې هغو ته هلته کار ورکړو د اساسي قانون موضوع خو مې څو واره تکرار کړل او په دې ډول سره د وحدت توحید انسجام دا ټول شیان لکه چې انډیوالان وویل کولای سو چې یو متمرکز واحد دولت د قانون په محدودیت کې کار و اهل ته سپارل خارجي سیاست داخلي سیاست د خلکو پر ارادو باندې تکیه کول دې ته وایي سیستم کمی سیستم جوړ کړئ د جنگ نه بیا مخنیوی دی او زه قطعا د دې طرفدار نه یم چې بیا به د جنگ دپاره څوک راځي لکه د مخه چې استاد وویل چې کوم چا ویلي دي چې که زما سره امریکایان اوونو بیا به امریکایان راځي تا به پر اوژو را اخلي او ته به بیا راځي دغه قدرت به نیسي دا خو چندان قدرت نیول هم نه دی او ولې جنگ وکړو که ته م راځي راس افغانستان ته اما توره او توپک به هغه وخت استعمالوي چې ملي استقلال ارزی تمامیت او د افغانستان د ولس حاکمیت مطرح کور جابت مومن صاحب حل را چد زه دا وایم محمدی صاحب لکه څنګه چې حماد صاحب ویل زه وایم چې دغه مفکوره د طالب او غیر طالب باید لمنځه ویسو ټول افغانان په یو مفکوري باید د افغانستان د جوړونې لپاره کار وکړو یو مسله چې ما خپل سپیدار مانی کې هم دا پیشنهاد وکړ یو سیړنیز مرکز باید جوړ سي خپل کډرونو ته ځوانانو ته اتا طرح ورکي مثلا د بهرني سیاست په کلس لیکنی وکړي د هیوادونو مثلا ګور نور هیوادونو کې هر برخه کې کډرونه سم متخصصین سه مثلا مرکزی آسیا ته متخصصین سه هغه سیړنه کوي د غو سیاستونه هر څه کوي دغه ځوایم چې د سې یو مرکز را منځ کو بل مسله چې ډیره مهمه مسله ده محمدی صاحب نور زه د یو ځوان په صفت هیڅ نه غواړم چې یو افغان هم له افغانستانه لاړ شي باور په خدای وکړه چې یو افغان ځي لکه څنګه چې دا موږ او تاسو د کورنۍ غړي لکه یو ورور مو لکه یو خور مو لکه د مور پلار نه چې جدا کیږو دغسې زړه مو ټوټه ټوټه ورته کیږي زه په دا کار کې هم لاړم دادرا صاحب دغه سک هیوادوال زموږ په دا عطاریانو کې سک هیوادوال زموږ به ناست و ډېر به ښه ښکاره کېدل چې کله لاړم دغه یو مشتون نه درلوده یعنی داسې په سترګو مې ژړا راغله چې دا ګوره دای موږ سک هیوادوال دي ولې پرېږدو چې لاړ سي کاناډا چې په ډله ییزه توګه دوی راغواړي د څه لپاره یې غواړي دوی غواړي چې متفاوته او متنوع خلک ولري په ټولنه کې موږ هم دې ته کار وکړو چې کدرونه باید پرې نږدو خو هغه دا هغه وخت کېږي محمدي صاحب
چې موږ دغه مفکوره لبانځ وی سګوري د موین صاحب د عمر د محصلان د لوړ زده کړو وزارت تاسو به خبر یې اوریدلې وي چې څومره افغانانو ترې ارکلای وکړ، تاجک، هزاره، ازبک ټولو ترې ارکلای وکړ، ځکه د خلکو د ولس د زړه خبره یې وکړه، ویل چې د دینی علومو تر څنګ عصري علوم زموږ اشد ضرورت دی. ولې تاسو ګوري بل کس راجیږي د یو نیټې په سر یو ساعت بحث کوي؟ آیا دغه اوس وخت د محمدي صاحب په دغه وخت کې موږ ته ګوري ستر ستر سیاستونه دي، امریکا کوم لوبې موږ سره روانې کړي، نړۍ کوم لوبې روانې کړي، موږ په یو نیټې باندې بحث کوو؟ د خدای لپاره دغه وخت نه دی. موږ وای راځي دغه اختلافات، خپلمنځي اختلافات چې په دغه وړو وړو مسایل کې دي، دا له منځه ویسو، نور پلمې او بهانې له منځه ویسو چې مکتبونه او پانتونونه د موږ د خویندو پر وړاندې تړل شوي. نور باید لکه څنګه چې دادراس صاحب ویل دغه متقاعدین باور په خدای وکړي، یو متقاعد زه به تاسو ته شمیره درکړم. ما ته زنګ وو ویلي استاده، یو کس مې ولیده پوزې پیچلی و په ننګرهار کې، چې کله لاړم فرش یې راوړی و د کور د 20,000 فرش په 15,000 خرڅو. متقاعد اوسی نه درلود، له شرمه پوزې پیچلی و. دغه د خلکو حقوق دي چې باید ورکړو دغه فاصلې له منځه لاړ. پای ته ورسېده. درنو مېلمنو، له تاسو ټولو یوه نړۍ مننه. درنو لیدونکو، له تاسو خپل ټولو همکارانو په مننې سره زموږ د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسېدې. تر بیا د خدای په امان.